بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو الب خان شرپوس تاسو په خدمت کې حاضر دی. کتونکو خبره ترې به کوو په تیر شوي الیکشن باندې، کوم چې په 16 اکتوبر باندې د اتوار پروز په 400 په NH24 باندې هم دغه ټول ټاکنې وي. په دغه کې د PDM مشترکه امیدوار ایمل ولی خان او دغه شانتي پاکستان تحریک انصاف امیدوار عمران خانو، د جماعت اسلامی مجیب الرحمن ایډوکیټو او دغه شانتي د آزاد حیثیت باندې سپرلی غورځنګ هم په دغه دنګل کې وردانګلی و. کتونکو مختلف تجزیې کیږي، مختلف وجوهات چې کوم دي نو مخې ته راځي چې د بیلات وجه څه ده، د بیلات وجه څه ده. چونکې د بیلات وجه موږ د الیکشن پر ورځ باندې ښودلې وه او خلکو ته کیمپونه ښودلي وو. په دغه کیمپونو کې خو یو خوا د تنګي تحصیل کارکنان به ډېر زیات لیدل کېدل د مختلفو پاټو، دغه شانتي شب قدر تحصیل کارکنان به لیدل کېدل د مختلفو ډلو. رش به خو دننه په پولیس سټیشن باندې خزان راغلو. د پیښور حلقه او دغه حلقه چې کومه ده مولانا محمد قاسم صاحب حلقه مردان شیرګړ، په دې درې واړو حلقو باندې 14 لکه ووټونه وو او صرف 4 لکه پکې پول شوي دي، یعنی 10 لکه خلکه د دې ملک په سمی، په ترقۍ، په پرمختګ کې څه کار نه ساتي. دا 10 لکه خلکو په دې الیکشن باندې هېڅ قسمه غوږ نه ګرو چې الیکشن هم پکې وي او کیدای شي داسې ورته پته وه چې الیکشن ووټ ورکو نو هسې به هم بیا پرېږدي نو چاله یې ورکې. خو دغه جواز هم چې کوم دی نو ټیک نه دی. ووټ اچول دا ګوۍ ده او دا یو اهمه فریضه ده او چې څونه زیات ووټ پول شي نو پته لګي چې یاره خلکه د دې ملک نه ځان څومره خبروي. و دې وخت کې NH24 دا یتیمه شوه یا سیره شوه. د تیر کال پڼ خو د دې لیب شوي دي، د راتلونکي کال پڼ به هم لیب شي، خو چې عمران خان دا حلقه ځان سره ونه ساتله نو د دې به پڼ لیب شي، نو دا به یتیم او یسیره شي. راتلونکي دا کم کال چې دی چې کله پورې انتخابات 6 میاشتې پس کېږي یا کال پس کېږي نو په وفاقي اسمبلی کې به د NH24 نمایندګي نه وي. دلته څه کېږي په وفاق کې به دغه نه وي. ایمل ولی خان ته 1 ارب روپۍ چې کوم دی د الیکشن نه مخکې ورکړی شوي وي، خو چونکې د الیکشن په دوران کې په هغې پابندي وه نو چې الیکشن وګټئ نو دا به لګې او 1 ارب به نورې ورکولې او دی به وفاقي وزیر راته. نو یقینا چې دا 400 د خلکو دپاره ډېره خوش قسمتي وه او په دې 6 میاشتو کې چې صرف دغه سیلاب ځپلو ته دا پوښتې کړې وې نو زه وایم چې یاره دا د 400 ډېره لویه ګټه وه. خو هغه 1 ارب هم لاړې، راتلونکي هم چې کوم دی لاړې، وزارت هم لاړه، بلکې په قومي اسمبلی کې چې کوم دی نمایندګي بالکل ختمه شوه. بهرحال دار چې خپله خوښه د ووټ یې واچو، یو سړی یې دغه کړ راوسته. خو زه به درته یو نن ډېر مهم منافقت ښیم. د PDM په دغې خبرې نه کوم. موږ به دې ډاکي غلام قادر ته لاړو نو هلته کې موږ د تحریک لبیک لخوا چې کوم دی په دغه کورونو کې 50 هزار روپۍ تقسیم کړې، کوم 26 کورونه چې یاره PTI والا څوک هم نه دي راغلی، د سر هم چا تپوس نه دی کړی، په هغه ځای کې مو ګټله. دې شابړې ته به لاړو، د ایوان آباد ته به لاړو، یاره PTI والا تر اوسه زموږ تپوس نه دی کړی، هلته یې مو ګټله. ماجوګي ته به لاړو، هلته یې مو ګټله. ګیدړ ته به لاړو، هلته یې مو ګټله. خو چې کوم ځای کې متاثرین وو یاره زموږ حکومتي خلکو تپوس نه دی کړی. نو پښتون خو د پښتنې دی، د پښتو خو دغه یو روایات دي، څوک د تپوس ونه کړي نو خو ورسره بیا کوي داسې. خو دا دروغ و. PTI والے ښه تپوس کړو، PTI والے ښه پوښتنه کړې وه، PTI ورله ښه پیسې هم ورکړې وې، بسترې هم ورکړې وې، په دوکه یې د نورو خلکو نه چېرې مونږ ځای ته څوک نه دي راغلي او چې سیلاب ځپلي خوشحاله دي نو مونږ به ولې نه خوشحاله. دلته کتونکو عمرزو دا یو ډېر مهم دغه دی. ارشد عمرزی چې کوم دی نو جشن ونمانځه، بالکل ورله جشن مانځل پکار و ځکه چې شکست یې چاله ورکه. دلته علما چې کوم دی په تحصیل کې 14,000 ووټو سره مخکې تلي وو.
دلته کې د اوریازو پولینګ سټیشن دی په هغې کې بیرسټر عمر بختیار خان هم دی چې دلته 1400 دکانه دي هغه هم دغه پولینګ سټیشن بیلو دغه ځای کې سعادت خان دی هغه هم په دغه پولینګ سټیشن دی هغه هم دغه پولینګ سټیشن بیلو دلته کې ناظم چې کوم دی چیرمن هغه د جمعیت دی هغه هم بیلو نو ارشد عمرزی یقینا چې دلته کې یو ډېر کلین سویپ کړی دی په عمرزو کې پی ټی آی له او دلته کې دا ووټ چې کوم دی دا د پرې جنبې دی او پره جنبه چې کومه ده نو دا یې خاندان سره پاللې ده دا یو فیکټ خبره ده چې په دې باندې موږ خبره نه کوو دې کې به موږ هسې بنیتي کوو دا صرف زه تاسو ته د عمرزو ده پولینګ سټیشن خیم خو چې کوم ځای کې سیلاب ځپلي دي نو هلته کې پی ټی آی ګټلې ده د دې نه دا پته لګي چې سیلاب ځپلي ښه مستفید دي خلک وایي زمونږ په جیب کې د 10 لک روپو کارت دی وفاقي حکومت دې خلکو له 25 هزار روپۍ ورکړي په هغه 25 هزار روپو ته چا ونه کتل اوس دغه خلکو ته زما دا خواست دی چې ستاسو جیب کې کوم د 10 لک روپۍ نغدې پرتې دي لږې لږې پیسې روباسئ د ترقیاتي فنډونو ته پرون یو ځای ته تلو په چاندو باندې پل جوړېده نو هغوی ته ما ده وویل چېرې هغه تاسو سره جیب کې 10 لک روپو کارت دی نو هغې نه لږې لږې پیسې را لرې کړې په دې باندې ځان ته دا پل جوړ کړې خو زه دا برملا ویلی شم او په دې خوشحاله ویم چې زمونږ سیلاب ځپلي چونکې دلته یو سیلاب راغلی و موږ هسې د سیلاب ځپلو چې کوم دی د پی ټي آی سره چول وو زه اوس وایم چې زه به راتلونکي وخت کې خبرې پسه کوم مسایل خو خل دي که نه ولس مطمئن دی د صوبایي حکومت نه مطمئن دی او د عمران خان نه مطمئن دی سیلاب ځپلي مطمئن دي نو بس قصه ختمه شوله نو دغه شانتې دغه الیکشن چې کوم دی تمام شو ښه خبره دا وه چې ډېر پرامن شو په دې کې چې کوم دی نو پولیس ډېره ښه ډیوټي وکړه د هغې ستاینه کوو ولس او کارکونانو پکې خو هم ډېر د شعور نه کار واخیسته هغوی هم داسې څه طرفګنۍ ونه کړې جنګ جګړه ونه کړلې او نور د پی ډي ایم چې کومه خبره ده نو هغه خو بس وړاندې ده په هغې زه چاته نه جواب ورکوم نه پې خبرې کوم هغه هر څه کلیر دي خو هغوی دا وایي چېرې دا د دوی ووټ دی دا دوی ووټ دی نو نه پی ډي ایم والا یو ګاډی کړی دی نه یو رشکه کړې ده نه کارکون ریستی دی نه منډه وهلې ده او دا مقابله چې کومه اصل کې دا د مولانا پل رحمان صاحب وه ځکه چې مولانا پل رحمان صاحب په دوی باندې دا تخته الټه کړې ده د مولانا پل رحمان صاحب نه چې کوم دی نو دغه سړی یریږي د بل چا نه یریږي مولانا پل رحمان صاحب ته چې کوم دی نو مسلم لیگ نونو او پیپل پارټي این پی قومي وطن پارټي دا ټولې پارټۍ چې کوم دي ناستې دي او د هغه نه تعاون غواړي خو نن مولانا پل رحمان صاحب ډېر ښکلي تقریر کړی کم خلک وایي چېرې د ایمل خان اخلاق یا داسې هغسې نو دا کنځلې خو د ډېر وخت نه د دوی را روانې دي خو چې کله نه دا 10 کاله وشو په دې 10 کاله کې چې موږ پسې څومره ویډیوګانې شوي دي دا صرف پی ټي آی والا تورونه الزامونه دا صرف دوی لګولي بل څوک یې اړو لګوي نه په سوشل میډیا کنځلې صرف پی ټي آی والا بل څوک نه کوي پل رحمان صاحب هم وویل چې ډغرې کس هم وله پیدا کړی دی په تقریر کې هغه هم ډېرې سختې خبرې وکړلې ښه دی پکې پار کړو او بیا یې خپلو کارکنانو ته وویل چې ایمل خان نه دا زه صرف چې زه ولاړ یم د هغې باوجود چې کوم دی داسې یو صورت حال شو د دې نورو پارټو کارکنانو خو هم ووټ نه دی اچولی چونکې این پي چې کوم دی خپل ووټ هم پوره کړی دی او زیات کړی دی پې او زیات کړی به دا وي چې تنظیمي خلکو ووټ اچولی دی کوم چې ضلعي تنظیم دی والا دی یا دغه دی هغوی اچولی خو کارکونه یې نه درېستی نو انشاءالله په دې به په نورو اړخونو باندې بیا خبره ترې کوو ډېره مننه خوشحاله اوسئ